نجيبه فيس تازه سرګندونکو سويلي دي نن درته نجيبه فيس پاړه جالب مطلب لبرم تمه دا ترپايه وګورئ او زما چينل در سره سبسکرایب کړئ نجيبه فيس وایي لامو د کابل په هنتون د شهيد شو محصلینو په مرګ اوخ کې وچي شوی نوي چې نن د هيواد یو بل چې نار ځوان یو په حسټاو د هيواز ژورنالیزم د وتل سری شهادت معاملګا نرا ما تکړي مونږ بدا نه وایو چې دا ولي چا او څنګه زکه کوم معلوم همشي نو مها حکومت بدل خسته شي 944 کی خوبه په یوه اعلانيه تسلیت وای یو سو مکرجن اوخه به هم تو یكړي ولز بمو پر سوشل میډیا یو سو دغه مو تسلیت پوسټونه او کمنټونه وکړي خو له سوره زورو سبا هر څه عادي شي لکه هیڅ چی نیوي شي وي چاځوي چاورور یا چا خاوند لاسه نیوي ورکړي رازو نند یا ماسیا وجد شهادت خبره ته سیاوش نظر لرلو او نظر یو غریب ځوانو ما دمال ورور باکتاش سره پیجندل او هغه وخ دو وخت ما په 2018 کال کې په لمر کې د روژماتې خبرونه لرله یو وخت د دوی کور ته تللیوم که څه هم دواړه ورونه یو وخت خبریالان وو او په پارلمان کې هم پاتشي وو خو کور ډیر غریبانه او هغه هم د پلار وختونو ورته پاتې وچی پلار یې جوړ کړیو نو اوسوک چې دومره موده په پارلمان کې پاتشي په پارلمان کې دنده کړې وي دومره عادی کور یو زکه چې دوی حلال رزق غټولو غلا چور او چپاول یې نو کړې باختاش ما ته دا هم یاد کړی دوی خپل ماشونه غریبانو سره پمرستوي شي هغه وخت یما په هین کې دوه کوچني خويندې وي چې فکر کوم یوې پاتم سنف کې وا بل پنهم کې کله چې دوی رو جماعت کې بولانی راوړله نو خويندې وویل شي بولانی د سیاوش ډیره خوخيږي کاش چې اوس هغه هم وې